Rabbul Alamin pensan bandi یو ذمہ داری لازمہ کړی دا چې انسان باغ ذمہ داری خامخا سر ترسه یو پوره کوي با هغه ته پاربه کې امانت وای او که انسان هغه ذمہ داری پوره نکړه نو دې ته عربه کې خیانت وای زمونږ د خلق عموما امانت دې ته وای یہ سوک چا سر پیسی کی دی او غی والا محفوظ و ساتی او خیانت دیتا ہوئی چی سوک چا سر شی کی دی او غی والا گڑ وڑ کی مونگ دیتا امانت او خیانت وائی عربی کے دیتا چی سوک چا سر پیسی کی دی او غی والا محفوظ کی دی یا نور مال ور کی او غی والا محفوظ و ساتی نو دیتا ودیعت وائی نا یا خاص مفشے دی امانت یو عام شی دی امانت دی سرم لگی چې دا چا سره پیسې کې دی او مال کې دی دولت کې دی کتابونه کې دی جامع کې دی کور کې دی او دی دل محفوظ ساتی ټگی دوکه ونه کې دیتا امانت وای او ذمہ دار ته په حقیقت کې امانت وای د چا راس چا سره پروتی اغراس کارن کی دیتا ممانت ہوئی المجالس بالامانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چه مجلس کے سوک یو بل سر خبر کئی نو دی بدا خبر محفوظ ساتی بل تبا نوئی المجالس بالامانہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چه دو کس یو بل سر خبر کئی او نا کانا دا یو دا سی شا تاو گوری دا دی خبر مقصد دا دی که دا خبر از پتا سات الگوانم دا با گوری چاہتا نکے ا خبر بنخ کارا کے بلتا البت دا دریو سزون اجازت پکشتا یو دا چی پا یو مجلس کی سوک دا چا دا مرگ سلا مشوری کئی پتے نو آغا تخ کارا که چی دا بل مسلمان وی نبچی یا پا یو مجلس کی سوک دا چا دا بدملے مشوری کئی ناخکارک چه اغا انسان خپل لور خور محفوظ کی یا پا یو مجلس کے سوک دا چا دا زارر او دا ڈاکی او دا دوکی مشوری کی او تا پی خبر شوی نو اغا خاصلی خبر کا یا خبر اخکارک چه اغا بل مسلمان بچ شی دا دین علاوہ المجالس بالامانہ مجلس کے چه سوک خبر کی اب ساتے اب بار نو باسے ذمہ دارے تا وی پتا ہے او ذمہ داری رالا اغیط امانت وی قرآن شریف کے رب العالمین چی دا کمایت ذکر کرے دے انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال وی منگ پا دے اسمان یو ذمہ داری وروا چھو لے انسان نمخ کے اسمانون تا وی پتا سو یو ذمہ داری چھو ما با پورا کبیں او سنگ ذمہ داری اگر تکوینی ذمہ داری نا اخو سم پا دے کائناتو کدہ خودشتا نور لگیا دے خپل حرکت کی اس بومے لگیا دے خپل رنا ور کئی نہ تکلیفی چے تبا مکلفے کدا ذمہ داری دی پورا کڑنو دے بخوشالہ شما خوشالے بدر کم ارسن خوشالے چی او کاغ ذمہ داری دی پورا نکلا نو بیا بزا خپیم عذاب بدر کم ارسن عذاب چی بدر در کم خودے پاک ور کئی کنا غر لخودے عذاب نور کی ٹکڑی ٹکڑی ہے کی کائناتو کے خودے کئی زمکی لخودے بازی وقت سزا ور نکی دا خدای پنس چې کما سزا ده مخلوق له سزا ورکي خو اثر ازمکه تور از ازمکه ټوکلي ټوکلي شي ختم شي او غرزي کې دریاب توبو سره او بیږي او ازمکه له خدای راحت او خوشحالي ورکي هغه کې زرغونه پیدا کی بوټي پکې پیدا کی اونې پکې پیدا کی او ازمکه له خدای راحت ورکي منس پکېږي کما ازمکه چې پاغي منس کېږي په کما ازمکه چې قران تلاوت کېږي په کما ازمکه چې دینداری کېږي دا ازمکه له خدای په دنیا کې جنت ورکو دا خزم کر بہترین از بکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خیر البقاء مساجدوها پٹول از بکو کی بہترین از بکر جماعتو ندی وشر روها سواقوها او پٹول از بکو کی خراب از بکر دا بازار دا ولی دوکا پکی کی گئی دروغ پکی ویلی کی گئی دا خدای پنم قسم پا دروغ پکی خوڑلی کی گئی سودی کاروبار پکی کی گئی ٹگی پکی کی گئی ذمہ داری پکی سوکن پورا کی نو گورا از بکر بازے دا قسمان تاوی ذمہ داری در کوم ادی پورا کلا بیا بزا خوشحالیم
بیا به تام خوشحالم هغه هر څنګه چې لکه د انسان چې خوشحالي د جنت ته هر څه چې الله ته معلومه ده او که دا ذمه داري دي پوره نه کړه بیا به خپه یم سزا به درکوم ځمکه وینا دا نه شم کولی ما دا تکویني تابعداري ډېره ده چې ما کې اسمان وینه شم کولی دا تکویني ذمه داري ډېره ده چې په ما کم بستا پیدا کړی مو کم کار لا هغه به کوم او نور هغه نه شم کولی تکلیفي چې ګنې جنت به راکړې یا دوزخ یا خوشحالېږي او خفه کېږي به دا نه شم کولی مشوره و سره زور پہ نه چلا بیا زمه کې ته وای چې تاله او ذمہ داری درکو هغه ذمہ داری دی پورا کړه خوشاله به اده خدای خوشحالی جنت هم کی دی شر سے کی دی شر سے کی دی او کدی پورا نه کړه نو سزا به درکو زمه کې وای نه الله دا تکوینی ذمہ داری ډیره ده چې دا زکم زرمونه ده لکوما د استاد مخلوق لا او ګرځي را باندې یا نور فائدې دی را کې خو دی منافع بس دا ډیره ده نشم کول دغه نشم کول ستا غصې ته نشم ټینګې دی اسمان مو ځمکې مو ستا قهر ته نشم ټینګې دی یا به ذمہ داری پوره کړی شم یا به پوره نه کړی شم بیا غر ته وی چې تاسو غرونو تاسو باندې یو ذمہ داری اچوم هغه هم وکړله پوره م کړله نو زه به خوشحاله یم او خوشحالۍ به در درکوم هغه هم ونه کړه زه به بیا خپه یم او بیا به مورانی سم نه بس الله چې دا کم څه دی را باندې ذمہ داری اچولې تکویني دا ډېره ده دغه تکلیفي نشم کول سے نہ چتا اگر پورا نہ کو بیا دوزخ تا استا قہر تا خدا سوک دیں گے اس سے کم ذمہ داری اللہ انسان چ پیوشی ذمہ داری چے داغی وس ورکے نہ کتا تے مر شہ بازار تلال شو مال سبزی لوڑا نو زب تا لے دا بازار دتلو بندو بس کو یا با موٹر سائیکل در کو یا با کرئی در کو او پیسے بم دل در کوم چے ورشا راونا او چے نہ تشلے او یا تا سر تو طاقت نی تا نشم لے گلے بازار تا او بازار لری دے تا سر کرے نی تو در نہ کم یا تا سر سائیکل موٹر نی تو در نہ کم نو دا بیا غلط اشوا نو خدای چے ذمہ داری چے دا غیر دے ذمہ داری طاقت ب ورکے او بیا اختیار ام ورکے کولے شی کنے شی کولے اگے دری واڑو وی اللہ نشو کولے واشفقنا منها باس او یری دل او ہو اسے نہ پورا نہ کو غرق پشو خدا استاغ کائنات ستا غرون اسمان او زمک قهر تکب تیٹنگی دیش یا اللہ انسان تا وی تابا نیو ذمہ داری اچھو کولے شکے نشے کول تکوینی نا تشریعی ذمہ داری تکلیفی ذمہ داری کدے اکلا خوشحالی او جنت بدر کوم او کدے او نکلا بیا بنا در کوم بیا با عذاب در کوم الستو بی رب بکوم قالو بن کوم انسان سی نوڑا بولا اللہ راوا چاہ کولے شکے کولش راوا چاو وحمل هل انسان اس اللہ دا ذمہ داری کم زے چولے دا آدم علیہ السلام دا شان و صلی اللہ چولے دا او کا عالم اور ارواح کے چولے دا جنتوں کی رائے او ذکری دے چولے دا کم وقت کے اللہ تا پتا دا او اللہ قرآن کے وے ز تابع دا راوا چاو انه کان ظلوما جهولا ما تمخ کے نہ ما پہلم کے پتا وا اللہ وے کہ داڑے ظالم دے دے دروغ وے دی بدا کار نہ کہے دا نہ پوئے دے پوئے نہ دے دا ڈیر نہ پوئے دے دا دا مخ کے نہ دے کہ جہالت پروت تے بس گورا سمرا زرے فوراں شے قبول کو اس ذات مداری بسوک پورا کہے نہ بسوک پورا کہے نشی پورا کولے اس اگر ذمہ داری رسول اللہ مبارک دا اگر صحابہ پورا کرے دے او منگ تے ویلی دی چی پورا کہے او اعلان کہی ایوہ الذین آمنو لا تخون اللہ والرسول اے مومنانو ورے خدای او د خدای رسول سره خیانت تگی مکوے چې کوم ذمہ داری پورا کړی دا سر باندې چولې دا پورا کړي ا پورا کړي یا ایها الذین آمنو لا تخونوا الله والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم لا تعلمون خدای سره بم تگی نه کوي ذمہ داری به پورا کوي دا خدای رسول سره بم تگی نہ کوي ذمہ داری به پورا کوي ځان سره بم تگی نہ کوي ذمہ داری به پورا کوي دا به خامخا ذمہ داری پورا کوي وانتم تاسو خیانت کوي دا پورا نہ کلا تعلمون او بیا رب العالمین دې پس یو ټکی وای وعلموا انما اموالکم واولادکم فتنه د دې ذمہ دارې په لار کې به مال رکاوټ جوړيږي بچي به رکاوټ جوړيږي دا به رکاوټ جوړيږي وَإِنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ مال بچو تا مگورا خدای تا گورا اجر به خدای در اس سو ذمہ دار خبر دتا کو منگوایا امانت دیتا وہی پیسے ورکا دا با محفوظی مال ورکا دا با محفوظی نا پار کیا ذمہ داری دا
د ټولو نه مخکې په ما دا ذمہ داری ده چې زه به الله چې کومه عقیده ما ته ویلې ده هغه عقیده به خپله محفوظ ساتم. مونځ کې یو ذمہ داری په ما او پتا ده به پوره کړي. د مونځ هغه ذمہ داری موږ پوره نه کړه، ډېره پوټې نه ذمہ داری ده هغه موږ پوره نه کړه. د مونځ هغه څه ذمہ داری ده؟ دوه رکعته مونځ، افطار څلور، د ماسپخین مازیګر، ماسخوتن درې، د ماښام. دا به په هغه طریقه کې چې په کومه طریقه رسول الله مبارک کړی دی، سولو کما رأیتموني اصلی. پیغمبر نمونه د اسوه حسنه چې زه څنګه مونځ کوم هغه څه به کوي، هغه څه وکړمګه درز او درزم جوړ کړی مونځ ته ماړو سوچ نه. د سلو روپو ټماټر چې الو څومره پکې سوچ او فکر کوو، لټو چې خراب رانه کې، او د کروڑونو روپو مونځ کې مونږ پکې سوچ تکو، او هغه نور امانتونه توبه وباسا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې هجرت کوي د مکې نه مدینه منورې ته، د کافرو د لاسه هجرت کوي، د مکې خلک یې ټول دشمنان دي، په وطن کې نه پرېږدي، او دغه وخت کې پیغمبر علیه السلام سره پردي مالونه پراته دي امانت. دغه وخت د پیغمبرۍ نه مخکې امین و امانتګر، او د نبوت نه مخ وروسته امین دی امانتګر، د کافرو مالونه ورسره پراته دي. حضرت علی رضی الله عنه راوسته او په خپل بستر یې سملو، وی علی زما په دې بستر سملا، کافرانو بېګا اراده کړې ده په ما په کور به حمله کوي. جبریل علیہ السلام د کافرانو د میټینګ ټولې خبرې حضور پاک ته راورسولې. رسول الله مبارک علی پرېښود، وی موږ به د شپې وځو، او ته به سار وختي چې ما سره څومره امانتونه دي د هر چا چې دي، د کافرانو مشرکانو د هر چا، ابه خلکو ته واپس کړي، نو موږ پسې راځه به دیرې منورې. اوس داسې وخت کې دې ته امانت وي، وی به چې راشه، دوی ما نه پرېږدي، په وطن کې مې نه پرېږدي، زما ملګري نه پرېږدي، وحی ټکی یې ما سره ظلمونه کوي، په شاراته لرې اچي، د دې دا مالونه غنیمت دی، وړه نه ورکوم دا امانتونه، دا ملان سره مدینې ته وړم. لیکن د دواړو جهانو مبارک سردار د خپل هغه دشمن چې کلی وطن کې نه پرېږدي، د خپل هغه دشمن چې صحابه سره ودی پورې ملنډې او ټوقې استهزا کوي، علي پرېږدي په خپل کټ، وي دا امانتونه به سار واپس کړي، بیا موږ په سری مدینې ته راځه. غزوه خیبر کې د خیبر جهاد دی، خیبر کې ټول یهودیان راغونډ شوي، او د مسلمان خلاف سازشونه شروع دي. د مدینې یهودیان هم لاړل خیبر، خیبر ما لیدلې د مدینې منورې نه 160 او 170 کیلومتر مزل دی. ما خیبر کتلې، قلاګانې پکې اوس هم شته چې کومې حضور پاک مبارک او دغه صحابه فتح کړي دي، او اخیری قلا د غر د پاسه اوچته ده چې کوم حضرت علی رضی الله عنه فتح کړی ده. نو دا خیبر ته ټول یهودیان راغونډ شوي، او د مسلمانانو خلاف یې سازشونه کړل، زبردست سازشونه. غزوه خندق کې چې د مکه کافر رالل او حمله وکړه په مدینه منوره، د حویه ابن اختب چې کوم د یهودیانو مشر و، دغه سلاکاری او دغه سازش پکې په مینځ کې و، په غطفانیانو وګرځېده، د اجرتي قاتلانو ډاکوانو، وی د خیبر چې څومره کجورې کال کې کېږي نیمې به تاسو له درکوو، خو د مکې مشرکانو سره ملګري شي او په مسلمانانو حمله وکړي. دومره سازشونه یې کول، نو حضور پاک لاړ او په خیبر یې حمله وکړه. دی په خپلو قلاګانو کې بند شو. نبی علیه السلام چې څنګه راغی، دی سار وختي پیغمبر مبارک حمله وکړه. دوی چاریانې په اوږوې او پچې و سره به په لاسونو کې، ځکه خو زمیندارانو چې نبی علیه السلام ویلی، محمد والله محمد والخمیس، دا خو محمد دی صلی الله علیه وسلم دی، لخکر دی وسره. او پیغمبر علیه السلام مبارک او فرمایل، الله اکبر، انا اذا نزلنا بساحه قوم فساء صباح المنذرین. مونږ چې کلم په یو قوم حمله وکړو، بیا ګټه زمونږ یغوی بربادي، داغی زمانه و داغی سار دا بیا تباہ و بربادی، منگل با خود فتح را کئی. مسلمانان گیر چاپی را دی، محاصره دا دوی دا قلاغانو کردی دا، یو یو قلا فتح کی گی، او چه کم فتح کی گی، نو دا یهودیان بلی لمندی وی، افتح کی گی دی بلی لمندی وی، بلا قلاغانی دی، او طول قلاغان محاصره دی مسلمانان تی تاو دی. سخ وقت دا خیبر دا بل پا کلی هم لدا، او یهودیان دی، او سخت مقابله دا سه وړه مقابله نه ده، او یخنیم ده، او صحابه وګیم دی، ډیر زیات وګی دی،
په پردي وطن کې ډوډۍ کم ده چې تا له به څوک پخه کړي. تا سره غنم کم دي مدینې نه خدا سره نه شي وړی. اوړه کم دي ځان سره ستوان متوان دا څیزونه ورسره دي. رسول الله مبارک یو ځل صحابه ډېر اوږي وي ستوان راغونډ کړي، چا سره یو کاسه او چا سره دوه کاسه، چا سره لږ چا سره ډېر، هغه یو ځای کړل او بیا په ټولو باندې په شریکه تقسیم کړل. اوږي هم ډېر زیات دي. په یو قلعه کې یو شپونکی دی اسود ورته وایي، اسود د ډېرو صحابو نومونه دي، اسود راعي درته وایي. شپونکی دی د رنګ نه هم تک تور دی او د هغې افریقي ممالکو مونږ ورته حبشه وایو، حالانکه حبشه د یو خار نوم دی، یو ملک نوم دی، نو خود هر تور ته خلک حبشان وایي. د هغې علاقې تک تور دی او شپونکی دی. شپونکیان غریبانان خو جامې هم شلېدلې وي، سپلی هم نیمګړې وي، یا نه هغه به دا د خلکو چیلی ګډې سرولې په مزدورۍ باندې، د خلکو ګډې چیلی په مزدورۍ به سرولې. نو شپونکی هم په قلا کې ګیر دی، ګډې چیلی هم ګیرې دي. د شپونکي دی خپلو خلکو ته ووایې چې دوه خبرې دي، یو خدا چې زه دلته ګیرې ما او ګډې چیلی هم دلته ریګیا نشته، نو که ستاسو خوښ وي ده به دا ګډې چیلی بار وباسم. زه شپونکی سړی ما ته څوک څه وایي؟ نو دا ګډې چیلی به وسروم او قوم هم ورته وایي چې ده لاړ شه، دا ګډې چیلی سم دلته راته مري، ګیا نشته، نو دا بار وباسه، دا به مسره او موږ له جاسوسي به موکې ده محمد صلی الله علیه وسلم او د مسلمانان د ویډیر اخر ګړې چیلې خود د نه دی، د خلکو دی. لکه پخوا بدل ته شپونکیانو، پخوا زمون پدې مونږ چې واړو د شپونکیانو او دی به دا شپانه به دا د خلکو بغواګانې او ساروی هر چا به سار اوشړل. شپونکي به بوتل پدې مقبره کې او پدې پټو کې به سرول او مازیګر به شپون هغه خپل ساروی راوستل، هر اغوا هر ساروی به خپل کور ته ته. اوس هم په دې خیش کو په دغه علاقه کې دا رواج شته، خو زموږ علاقه کې اوس هغه دشت لالې ختمې شوې او هغه پټي نشته چې پکې اوس څاروي سر لیکېږي. په ډېرو علاقو کې دا رواج اوس هم شته. هغه چې ګډې چیلی راوستې هغه غریب مزدور دی، پردی ګډې چیلی دي او هغه سری د مسلمانانو خواله رالل. چې څنګه رالل مسلمانانو ته رانږدې شو، نو مسلمانانو ته وایي ستاسو بادشاه کم ځای دی. اغیل را ده زه خوشبون کیم گره چیلی سروم، ما دی جنگ سرکار نیشتا، خو تازو نتا پوست کو ما ستازو بادشاہ کم زیده. وی دمون بادشاہ آغا دی، بادشاہ خود دمون نده و ندمون بادشاہ شتا، خود دمون یو مشر دی، من گوه تا رسول الله وایو دا خود پیغمبر، نرخو من سو بادشاہ یو دا نظام نیشتا. وی اگه سر ملاقات زکولشم دا خوشبون کیم بادشاہان خواغ دمانه کی کسرا دا فارس بادشاہ و هرقل درون بادشاہ و دا چاپلار مو سر ملاقات نشکو زاغ سر ملاقات کولشم. اغیوی بلکل کولشی کالا چه تا مغوالی ملاقات کولشی وی محلی کم زیده این بادشاہ خو بلوی محلی دا دوم را صحابه و مسلمانان چرا غلی خدا خیولوی بادشاہی محل وی وی محل خدا غلی نیش تا مخامخ دا کجور و دا پان و سپر دیگه که غلیم لازده محل کم ده. گره چیلی دا ما با امانتی دا پریدم دلتا اغا صحابه و تیو پریدا سری با زا کتا اغا سر ملاقات که اغی پوری منستا دا گره چیلو سو که که اس فکر چیو نکی قسم پا خدا صحابه که بیناو رحمو پا که پا کافرانو مرحمو چی کم کافر با دا اسلام خلاف سازش کهو او کم کافر با دا پیغمبر خلاف سازش کهو نو بیا با اشداء علی الکفار او چی دا سی بناو نو کافرانو باندې بهم رحم کو. پیغمبر مبارک پس بلا رحم کرد بل عبادت که او اسلام تا تکلیف نی، پیغمبر تا تکلیف نی، دا پیغمبر او دا قرآن او دا دین خلاف سازش او گستاخی نی پروانشتا پل کار کوا. صحابه ایده دا گره چیلی مونگ بساوکی کو ملاوی گی ور شاگا نگه که ناس دی دا گه کجور دا سانگو پانو لانده ملاسته دی ورغه د بیاوی چې د سروس ملاقات کوم نو داغه سیکرټری بای ناظم بای بل بای بل بای هغه سره بنوم لیکم نه کیسه چاله گورنر صدا وړي ګران کار خیال تا ورغه وستا سو پیغمبر سره به سنگ ملاوی گما زمو پیغمبر سره وی او وې دا مخ مخ ناستی ور شکل راغه رسول الله صلی الله علیه وسلم کې ناس ول سره حضور پاک ته ویته سره راغلی دا دومره خلک دې سره راوړي راستي دې سره راغلی بیزه دیل را غلی ما دا خدای دعوت چلو ما یه دا خلق یو اللہ منی دامی مقصد دی یو خدای منی او اللہ لشریک نگل
زمارونو د پیغمبر علیه السلام د بعثت او د نبوت مقصد توحید د الله تعالی وحدانیت او په خلقو الله یو منل دا بنیادی عقیده ده. دا چې څومره محنت حضور پاک مبارک کړی دی او هجرت یې کړی دی او څومره جهادونه یې کړی دی او تکالیف برداشت کړی صحابه او ښځې او بچی پرې ښودی دی قسم په خدای بنیادی همدغه عقیده ده. د مکې مشرکانو خدای منه شرک پیې کړ عقیده خرابه څنګه شرک پیې کو هغې وایي دا بود دا زویره کوي دا بیماری جوړی دا باران کوي او دا به د قیامت په ورځ مونږ له د خدای په دربار کې سفارش کوي د الله په دربار کې سفارش پکې ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا د دې بوتان عبادت دی لکه چې خدای تم نږدې کې د قیامت په ورځ ولې دا بوتان دا څوک دا د هغې د پیغمبرانو ډیزاینونه نقشې وې د هغې د بچو نقشې وې د هغې د نیکانو چې هغوی ته کوم نیکان ښکاره کېدل عبادت ګزار د هغوی نقشې وې دا خو د خدای نیازبین دی د خدای خوښ دی نو دوی به مونږ الله ته نږدې کوي زما وروڼو دا د شرک عقیده ده دا د بوتانو سره دا سلوک دا د شرک عقیده ده دا خراب عقیده ده ذات کې به یو الله منو دوه به نه منو یو به منو او په صفاتو کې به هم یو وحدت د الله چې کوم صفات دي مخصوص ابه صرف د الله منو د مخلوق به نه منو دا به هم عقیده چې بچې به الله ورکوي بل څوک نشي ورکوي دا به هم عقیده چې بیماری جوړوونکي او بیمار راوستونکي الله دی اسباب به استعمالو ډاکټر لبزو حکیم لبزو دم به استعمالو خو دا به وایو چې دا ډاکټر دم او دا دارو مونږ نشي جوړولی په دې ټولو کې به د شفا اثر څوک پیدا کوي وایه الله به پیدا کوي دا به عقیده ربوبیت د الله کارونه د الله صفات الله چې کوم کار کوي کولی شي بل څوک نشي کولی قسم به خدای کوي بل څوک وکړي دا به الله کوي دې ته عقیده توحید دا وحده الله دا وحدانیت نو زه دې دپاره راغلی ما دې دپاره چې دې خلکو ته ووایم چې یو الله ومنه شرک مه کوئ د الله سره په ذات کې د الله په صفاتو د الله په کارونو کې ربوبیت وغیره په دې کې به الله له شریک نه ګڼه مالک د خیر او د شر حقیقي رب العالمین به ګڼه او زه هغې مقصد د خدای رالیږلی ما عقیده زما خدا مقصد ده چې الله تا حضور پاک هغه شپون کې ته وایي چې الله پاک یو امنې زه د هغه الله رسول یم شپون کې ورته زه وایي که دا چل مې وکړو دا چې ته ماته سوې نو بیا به ما سره به څه چل کېږي زه به څه شم شپون کې ورته وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم به تو فرمایل وایي تاله به خدای په جنت کې لوی مقام درکړي دا خدای دا عذاب نه به بچ شي مسلمان به درته ویلې کېږي او زما د دې صحابه برور شي رور د دې رور به شي زمونږ برور شي وایي زه برور شمه زه خو تکتور یم زه خو ډېر عجز یم زه خو فقیر مسکین یم ما خو سپلی جامې م شلېدلې دي او ما نه خو بینځي بینه زبر دوی رور شم حضور پاکو فرمایل بالکل که ته په اسلام کې داخل شو مسلمانی دی ومنلا نو بچی زبر دی را ترغاړ بازم ځانته زما دا صحابه به دې ځان ته را ترغاړ باسي زمونږ رور به شي رور په مونږ به ډېر ګران شي انما المؤمنون اخوه مسلمانه کې به هر مسلمان د بل مسلمان روري رور مسلمانی وای دی مسلمانی مسلمان نه مسلمان رور بس مسلمان نه مسلمان دشمن بنی مسلمان به کوشش کوي چې مسلمان ته پاغه نظر وګوري لکه خپل لور ته چې په کم نظر ګور او د مسلمان خدای ته پاغه نظر ګوري لکه د خپل لور خدای ته چې په کم نظر ګور او د مسلمان مور ته پاغه نظر ګوري لکه خپل مور ته چې ګوري او د مسلمان لور ته پاغه نظر ګوري لکه خپل لور ته چې ګوري درندگی بنه کې نن خو درندگی شروع خزو سره قسم په خدای هغه ظلمونه شروع دي خزو سره زما لستړی شو ما مخ کې تاسو ته بل جمعه کې ویلو چې خدای لپاره د خزو د طلاق د قصې مکوي ورشه وګوره په پنجاب کې زمونږ د صوبه گزاره کوي هلته موټر وی باندې غریب زنانه را روانه ده او په ډاکوان راغلی دي او څه عملي وسره د بچو په مخ کې وسره جرم کړی دی دا درندري کده انسان دی
تا خود درندگان دی د شپې دلته را پاسې خزه کوزه د موټر نه بچی دې تختې خزه بچو پسې درمنډې وای شیشه ورته د موټر ماته او د ماشومانو بچو په مخ کې دغه عزت اخلي د انسانیت دی ښځو سره موږ څومره ظلمونه شروع کړي په کور کې دننه څونه ظلم کوو سهار وختي ته چې د کټ نه پاسې نو بستره دې ګډه وډه پرته یې د کټ څادر دې ګونجي مونجي پروت یې او چې کمې اوبرې د شپې څکلي او کمې پیاله دې ګنده پرېښي د ډوډۍ هغه ګنده پرېږدي او چې ته لاړ شې واپس راځي ستا د تلو نه پس ښځه درته بستره واره کړي څادر اوسنډي درته ښه مزېدار اوار کړي چې راځي صفا څادر او صفا کټ لره روان تا لوښې ګنده پرېښي چای دې څکلي ماسخوتن ډوډۍ دې خولې روغې دې ګنده پرېښي او چې ته سار راځې د ډیوټۍ نه سبا راځې سار لاړ شې واپس راځې هغه لوښې د ته شیشه صفا په کور کې پرتی مړه دا غیرت دې دا ښځه ته وهې ټکې دا ښځه ته پلار کره نه پرېږدې دې ښځې سره م ته ظلم کې او جامې دې وویستې ماسخوتن او سارې د ته ایسري کړې پاکې جامې ښودې دي او هغه چې بیا راځې نو هغه یې د لخمه دې دار په صابون ووینځلې او صفای کړو بیا دې ته ایسري کړو تیاره جوړې ده ته کېښاده او کم پوستکي چې د کیلو په ځمکه غورځولې دي او ځای دې څښاک کړی دی چې ته ودې واپس راځې هغې درته غوڼ جارو کړی صفا کړی وي او چې ته راشې ستلې ستومانه نو یخې اوبې درته په میز د پاسه ښودي او چې ته وې زما سر خوږېږي نو لاس راوالي په سر دله زورونه کوي دا نه و چې ما خو نن ټوله ورځ جامې انځلي دي لاس مې خوږېږي دا نه و چې ما خو ټوله ورځ نن بنګلۍ پرې کړې دي او ما خو غوښه پرې کړې ده یوه ورځ خو ته د کور کار وکړه چې پته راته ولېږي دا نه و چې زه خو ستړی یم نه زما سر خوږېږي اله سمله په لاس هم دله زور وکړي په خپو هم دله زور وکړي دا دله مور هم کوي مور بچې بیمارې سر دې خوږېږي هغه مور راشي او سر ته دې کېږدي بوڑے مور سر دل زورو کی زور لانتی ییری ییر اگری بنا جوڑی سان مور نیری لانتی ییر دو تا تا کھیلا سا بچے سنگے او تو تے مور تا سنگے وی جتا خیز خیما اگا مور منکو تکرا والو پسرے ہو اگا مور تا منگ سپے وایو سپے اگر مور کی تب باروزی ہے وغا تا تا لپی لپی دو آگانے کئی اگر تا مگ دس پی پا نظر گورو دس پی پا نظر خضر آوالی دا غیدہ روڑے غریب زینی بیا تا سر دا غیدہ خور زی تا سر نی دا غیدہ رور زی تا سر نی اب مصور دولی دونا ظلم اللہ منکو من خدای لبہ نزو تزل انا وزر ولي دون زول ولا منكو لا لو خد له سوق دي ازر تر سوق نستي خد انا استي مور نستي خور نستي کی گوری اور پس شاتا خور شاتا گوری ہور اور میں بڑا شو اور اور ہم ملاٹی ٹشوا ہم سوایو ہم سپی نظر وتن کو خور مون په کال کې یو شکرای چوری ولا ساتلی هغه ولا وړو دا زموږ د خویندو حال دی خور ته موږ د خور په نظر ونه کتل مور ته موږ د مور په نظر ونه کتل لور ته موږ د لور په نظر ونه کتل تا کوم خو دا مسلمانی لاړه دا د پیغمبر علیه السلام سنت کوم خو لاړل دا د رسول الله مبارک طریقې کوم خو لاړل مو موږ د پیغمبر په نقش قدم روان یو دا د پیغمبر نقش قدم دی هغه بیبیانو سره داسې کړی دي دا د صحابه او نقش قدم دی صحابه د خپل لونو سره خویندو سره میندو سره دا کړی دي چې دا موږ کوو زه مسلمان یم دا حال دی زموږ د ښځو د کراچۍ کې سیالکوټ کې او ځای په ځای آئے دن اخبار کې راځي روزانه اخباراتو کې دا راځي نن ډاکوان ورل لو خزیرونی و بچو مخ کې ولې عزت تر تر بل خور نه نه بل لور نه نه مسلمان نه
پیغمبر دا ویلی دی صحابہ دا ویلی دی دا ته څه کې قبر مون نه پیژنو چې مون قبر روان یو اخرت مون بالکل ير دی د خبر عذاب ته زموږ نظر نشتا د قیامت ورځ ته زموږ نظر نشتا د دنیا جون دی او دولت او دولت او دولت او مز د دنیا مزیب چرچی زمارونو خبر مې دې پورې کوله چې خویندو احترام کوي تپوسې کوي تور سری دي کور کې ناشتې دي غریبانه نه نشي کولې مزدوري رور له پکار دي د خویندو تپوس کوي ورځې شی ولاړ لږ شی باندې خوشحالېږي مړی سمبوڼاسې ورځه د خور تپوس کوه خوشحاله به شي مور سره لږ سات کې نه کوي جم دې وي کمړی قبر لږ مورلین نعمت خبر لولو په سر رحم لاس کدا ترور دے دا خیال ساتا ظلم من کے بیچار دے تا درندگی دے درندگا پورے دل اڑم درد کو جی دام نہ چالو بھی ہر سو جی مسلمان خدا مسلمان وطن کی سفر ہو گئی بولے دا دونوں ظلم بھگ حل کو شروع کرے دا خدو سر ہاں باہر کے زمانوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائل چھے کہ کلمہ دے ہوئے اللہ بنیم خوش آئے لکی نمونگ رور بشے رور بشم آو بالکل مانا خوب بین زی مونگ بدرہ ترغاڑا بازو جانتا دین کے بیا نشت لا فضل لی عربی علی عجمی ولا لی ابیض علی اسود الا بالتقوی دسمین پتور دا عربی پر عجمی فرق چرے پا تقوی دی پر ازگارے مانے دی نور دا فرق نشتا دا تور دا سبین دے دا مالدار او دا غریب دے زمارونو وی خواہ وی دا سی بوشی وی او بند اگا شبون کی کلمہ شہادت ہوئی او خود مسلمان کر مسلمان شو یہ مسلمان شو رسول اللہ مبارک تو ہوئی اس بسکو ہوا دسوکو دیتا مانت ہوئی دیتا پیغمبر ہوئی پہ بچے لال شو دا گڑ چلے چے دا چاہدی دا غیتا والا کا نو بیارا جا آہا اس اقل سوئی دلتا اقل ہوئی جدا خلو دشمن گڑ چلے دی غنیمت تے بگو تو رالے کہ ہم لپا دی قلاو شوا ہم دا گڑ چلے بنی سو غنیمت پہ او لاس نراغی واپس یو سر او کم وقت دے صحابت دومرا غریبانان اوگی دی دومرا چی دا یہودیانو نے خرا رونی والخرے علال کرل خرا دا گورنی خرا او پکٹمو کے غوخی باندے کلے نو حضور پاک دا چووی چی صحابو کو خرا لال کرل او اغی پکٹمو کے باندے کلے وی علاوازو کے مردار دی اغی دا پتہ نو غریبانانو تا دا غی وقت گورنی خرا دا غی غوخی خوال حرام شو مردار دی یو صحابی وی یو دا او وازگی یو دا غا چارو ویشتلا تیلے وی ما ور ٹوپ کلے او گیو ما حالانکہ بدبویاں و بویاں کہو کہ شاہ تمہیں قتل حضور پاک مبارک لگا حیانا او گی دی غریبانا اس درک نہ لگی ام دا غا گڑی چلے سبا غنیمت کی را حاصلی لیکن دیش بنکی طبی بچے دا یو سا علی شابہ دا خپلو کسانو تا واپس کنو بیارا شاہ ولی زکا غوی تالا دا گڑ چلے در کڑی تو خو مزدوری یو معاہدہ دا وسرستا پتا ذمہ داری دا چی دا باغی لواپس بوزیں امانت کے خیانت بنے کے بچے شابہ دا واپس یو سنو بیارا شی او با کس اگدا سے نن سوارا دشمن مال سا او یا اگا دشمن سا چیملہ دے پکڑی دا محاصرہ دے کڑی دا قسم پا خدای دا رسول اللہ مبارک امین امین امانت کر او صحابو تیدا چل خو صحابہ کش نہ کہی سیب دا خو غنیمت دے کرا دشمن مال دے محاصرم کردے دا نا نا دا دے بچی ذمہ داری دا دے کش بن کے دے اگی ورکڑی دی دا با واپس گوزی ہو چی خیانت را نش دنیا کی اومی سال پرے دا گڑ چیلے واپس کے واپس را چی راغی رسول اللہ مبارک دو اس بسکو تا حج وقت ہم نا چی حج دا دے اور سو کوئی دا گی وقت کلا حج فردم دا مانزو وقت ہم نا چی منزو کم در روجه میاشتم نره چه روجه و نیسم غریب دی مدکاتم پی پرد نره بیوز بسو کم بیوز بسو کده خوخی نطور بلاس که والی جهاد باو که
وی خچ جهاد او کما مرشم سب کیگی اخلا غریب ندی خبر کن وچه مرشی نا اللہ و دی جنت الفردوس تو رسی اغا جنت چی دا اللہ دا عرف دا سوری لان دینی او چه مرشی وی دخو تک توری ما وی تک توری خو که مرشی تانا برانا خیجی تا تا با دی جنت حوری حرکلی و مرحبا وی وی دادی توره راکا توره ورکا لال او جنگی دی اتفاق دا گوره شهید شو چه شهید شو صحابه طول پی راغون دی وی دا سوک دی دا خو سوک ناشنا دی من خو نپیجنو نور خو تا پتا و چه پلان که دی در اوچت کش اغا لمبی و اغا دا خیر پا شهید لمبول خو نیش تا خخی دفن کهی خدا خو ناشنا دی رسول الله مبارک وی دا حجوم و بیل اصرا وی دا سیب یا ولک شهید شوه دی څوک یې نه پیژني په تیر کې لګېدلی دی او که دا څنګه دی نو هغه ته خلک راغونډ دي. نبی علیه السلام مبارک ورغې چې وی کتل وی دا زه پیژنم تاسو نه پیژنئ خدا بچې زه پیژنم هغه بچې دی چې ده نه لمونځ وکړو نه روژه ونیوله نه زکات ورکو نه حج وکړو نه نیک عمل وکړو خدای جنت الفردوس ته ورسو وی دې ماته دې وخت کې په جنت الفردوس کې ښکاري دا بچے او دا بچے دے وقت کی ماتا دا حور و نعین سرا خشتا و حور و سرا خکاری او دا بچے دے وقت کی ماتا لکہ دسکو میں خشتا کل رنا خکاری او دا بچے ماتا لیر خوش آلہ خکاری لیکن امانت واپس رس مکہ مکرمہ چھے کل فتح شوا مکہ مکرمہ غیر خبر اکتا دا اسا دا بچے سبلا جمعہ کے ہوئے ہیں و دا مارونو پا من ستاسو دا غط ذمہ داری دا غط دا منزو که من سپسی طریقه وکو ویم کو غلطی منو پا من دا زکاة ذمہ داری دا که من زکاة دا اغا طریقه سرور کو چه کم من تا رسول اللہ مبارک ویلی دی او من پا کی ریاو نکو من صدقه و خیرات پا اغا طریقه ور کو چه من تا پیغمبر مبارک خولی دی او من پا غی که ریا منکو او سبا دا منو ویو اے زکاة می در نکو خیر خیگڑا سر کومو زما لغم خادے لو اسنا نازی نا لا تبتلو صدقاتکم بالمن والعزا احسانو لبنا کیو نو چاہتا ضرر رسے صدقا با پدینا بروانا مروجی نسو یو ذمہ داری دا پاغا طریقہ چی حضور پاک خولے حجب یو ذمہ داری دا پاغا طریقہ مانت ذمہ داری تاوی چی اللہ ویلی پاغا طریقہ او ایرونو دا خزم پتا یو ذمہ داری دا اگر سر باغ جون تیرے چی سنگ اللہ و رسول تیر کرد سنگ رسول اللہ مبارک تیر کرد دا بچوم تاوان دی او ذمہ داری دا اگر سے جون با تیرے چی کم منگ دا پیغمبر مبارک خول دی پا بچو دا پلار او دا مور ذمہ داری دا اگر سے جون با تیرے چی سنگ منگ دا پیغمبر مبارک خول دی او پاپ سرم یو ذمہ داری دا چی دا خپل ما تح سر ودا سے جون تیرے لکا دا بچو سر چی جون تیرے او دا کلاس فور او دا بابوم دا ذمہ داری دا چی دا خپل افسر سر بدا سے جون تیرے لکا دا پلار او دا تر سر چی سنگ جون تیرے او دا سرکاری افسر ڈیوٹے والا ما ام دا ذمہ داری دا چی وقت پا پورا تیرے ٹگی بنا کے پر ڈیوٹے کے ٹگی بنا کے او دا خزانے کے با کرپشن نکے کرپشن پتا ذمہ داری دا خیانت بنا کے خزانے سر دا ملک نبکی دا ذمہ داری دا پتا دا ذمہ داری دا چی راستا ملک تے دے ملک سر بمٹا گی نکے دوکہ بنا کے دا چول ذمہ داری دی کر پتا دا ذمہ داری دا چی دل پیسے در کما چی مالا رج راکا نو گڑے والا من راکے صفا رج براکے مسالہ راکا نو گڑے والا من راکے صفا براکے غخرا کا نو صفا برا کے گن برا لنا را کے پیسے زیادے والا دی خود زیادے کے گئے زیادے بدر کم خوش خشیرا کا ٹماٹر والا ہم ٹماٹر اخلے نو دا ذمہ داری دا پتا چھ خشے باور کے دانا چھے گا پیسے را لی دا جیب نو تا ٹول دا لان دینا غس خات چھ قل را غشتے وغا دی پکے وردہ چھو لی نا خوامانت دا خیانت دا ٹول خیانت کے رہے دولارس خب پکی گو بنا نیکانم شتا صالحانم پکشتا خب بازی بازی کسان بازی بازی دکانداران دا ایک نمبر پا دے دو نمبر شیخ عرصی قسم پا خودے خیانت دا یو پاک سی پا دے گڑا خرصی گڑون شی قسم پا خودے خیانت دے حرام دا
ته چې کم شی غواړی غنه درکوي د هغې په ځای بل شی درکوي. ته وایې ماله جاپانی راکته له چین والا درکوي. ته وایې ماله اول نمبر راکته له دو نمبر شی درکوي. قسم په خدای چې دا خیانت دی وټګي ده پنځه لښته ګیره ده او سترګو کې دې رانجه هم خړې رچولې دي او ګیره له دې ښه ده زیتون تیل ورکړی او چمک دې مونه ورکړی دی او بډې دې موهلې دي او دا چلونه کې او کال کې عمرم او حجم نه قضا کې. قسم په خدای چې حرام خورې قسم مې راته وخوړ کوه حجونه عمرې که ګیره د نامن هم لاندې که پټکې م وسره ووه ښه رانجه م واچوه ګیرې له ښه چمک ورکه. دا بعضې دي ګورې داسې دا شکل یې خدای له نه جوړ کړی دې دپاره یې جوړ کړی چې سړی تیر باسي ته ورشې وایي دا خو په لمن مونځ کېږي. د ګیرې ته وګوره سم رڼا کوي. د مخ ته وګوره سم رڼا کوي. د تندي ته وګوره سم سجدې په داغونه جوړ کړی دی او د رانجو ته وګوره داسې نه دي ګران شوې دا ټول دې پورې کوي او د شکل ته وګوره بډو ته وګوره بان سره جومات ته لاړ او میانځ کې ورته وایي کاکا جی تما روجي په کار دی خو چې ګډه پکې نه نو ټول دله هغه دو نمبر شی در دو نمبر اگان در تطول در واچی اگر دوکی والا شید لدر کی پا دی قسم دی چی دا حرام حرام حرام. او رسول الله مبارک فرمائی وی اگر وخا چی دا حرام و نظرغونی دا جنت خوشبو پی حرام دا علا با دی چی پا دوزخ کی اسو دی پا نارو اولا بیا اور تب پا مولام زیمداری دا تاوام و سربت اخبر اخلاص کے دین مولتا بیانه دا منه کې چې کزه دا خبر کوم دا ما مختلف خپشي او ما په طریقه په نرمه بیان کړم ما به ما ماته نه وباسي رزق په ما ماته کنه دی خدای به درکړي. په مدرس هم ذمہ داری در مدرسې په مدرس چې دی به درس کې ټګي بنه کوي دوکه بنه کوي صحیح طریقې سره به درس کې کتاب بګو پارچا یو خپل ذمہ داری هلته مې نیمبوانه غیښتل په پېښور کې گاڑی والا تمہیں گاڑی ادھر آو او خلوے گرے و خشتا و مزیدار ماوی ایک خیر انشاءاللہ سڑی میں منتا ہو دے با خشی رہ گرہ دمرا دمرا گھٹ رہ ٹیم بوا میں پسو دی کلو پسو دی بھی پدی میں خدا سر والا نیمبان برا کے ریٹ میں سر ہونا کو بھی ریٹ زما دا خواقی مال ستا دا خواقی دونوں خیار ریٹ زما دا خواقی مال ستا دا خواقی میں ٹک شوا میں بس شابا اتلا چې مې اوس تلی ورڼه مکړه لاندې هغه سوبیرو په شان شنې رنډی ته تله ورڼه مکړه ای کاکا دا بره وایي دا به په چا خرڅومه. مې اوس غریب سړی مولیم نه جنګ نه شم کولی نه ستغه ویلی شم ګنې زه برته لنډ جواب درکوم چې په هغه مور دی خرڅ کړه په چا خرڅه. ما خو تا ته خبره خلاصه کړه که نه تا په خپله وایي چې ریټ ستا ما د خوښې او مال ستا د خوښې دا په چا خرڅوم. رسول الله مبارک یو ځل راغی او غنمو کې لاس ومنډه لاندې لامدو سړی ته دا ویلې وایي باران پېښې ویلي باران په بره کېږي که په لاندې کېږي لامده بره کېده چې خلکو ته پته ولګي موږ څه چل کوو موږ دغه لامده هغه ګن لاندې کړو هغه پې د پاسه کړو چې ګاک پہ دوکه کړو او ګاک پہ ووو او د شپې چې کور ته لاړ شو نو بیا څه چل کوو بیا موږ خو ورېږه اے ډوډۍ وخوره نه ورېږه مونځ کومه تا خو لیټ شو که نه مونځ یاره یو څو رکاته نفل مې هم کوله او مینځ کې دې ټول ګن په خلکو خرڅ کړی دی ټول آرامه دې راوړی آرام به نه کوې حلال به کوې. په دکاندار دا امانت دی ذمہ داری ده چې کوم شی ګاک ته نه اخلي اومقه شی به ورکې غلط به نه ورکې لږه ګټه. قسم په خدای که په پیسه کې پیسه د انسان د راحت ذریعه ده ګورې راحت نه دی دولت د انسان د راحت او د سکون ذریعه ده. راحت او سکون د چا په لاس کې دی؟ یو ملګري خبره کوله و خبره نه اوږده شوه وي روان و عمرې له زما یو ملګري و ډېر زیات مالدار و نو ما هغه ته وایي چې هلکه چې ته چې لاړ شو چې ته ځان له چې د نږدې دی والو او عمرې دپاره ځو چې ځای م نږدې وي چې مکې ته حرم ته تلله تلم راته اسان وایي ما ته وایي مړه خو چې پیسې هر څه ملاوېږي ولې سوچو نه وی ما و ته بیا وی چې مړه دا چل وکړو دا یاره مړه چې پیسې را سره څه کمونه کې چې پیسې په غرونو کې لارې وباس مالدار اوسه ډېر ښه څه کې سره څه کې هر څه کې پیسې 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 وی خیر لاړو هلته خو بیا ځانځاني وي. وی د بیت الله په دې پوړې ناستې او سر یې داسې لاس کې نیولې دی او دا چل کوي
مې چې لکه څنګه چلې ولې په پېشمنې مې نن نه دی کړل ولې دې پېشمنې نه دی کړې وې سر مې خوږېږي نن پېشمنې پاتې دی ولې دې نه دی کړې یاره وي را پاسې زما هوټل ته ورغلم بلاره شو پکې نو هغه سړي له ورغلم ویلېن کې ودرېږه ویلېن کې ودرېدم وایي چې زما نمبر راته بانګې ووایي مې تا خو وې چې پیسار څه کوي کنه پیسار څه کوي نن د پېشمنې ولې ونه کوي چې پیسار څه کوي پیسہ به د سره ای او ډاکټر به راته وایي چې بابا علاج نه کېږي دا کور ته بوځه ځکه نه پیسې ته جوړ بس پیسہ به د سره دوی به دې بوځي شفا ته آغا خان ته غټو غټو هسپتالونو ته بوځي او ډاکټر به وایي اتیا لکه روپیه راوړه دا داخله کدې نه بغیر نه کېږي اتیا لکه به داخله کې بیا به ډاکټر وایي یاره بس موږ خپل کار وکړو استا بس دوا وته کوه ځکه نه پیسې ته بچ کړه پیسې ته جوړول شي پیسہ د انسان د راحت د سکون ذریعہ ده راحت او سکون پچا کې دی لکه الله هغه سره ځکه خو الله او یا ایها الذین آمنوا لا تخونوا الله خدای سره بټګی نه کوي د خدای چې کوم ذمہ داری دا به پوره کوي ور رسول رسول سره بټګی نه کوي چې کوم ذمہ داری دا به کوي وتخونوا اماناتکم او هغه څوک لا پکې واپس کا چې خپل امانتونو تخونوا خپل امانتونو کې به ټګی نه کوي او بیا روس طور پسې سوای یا وی ان اموالکم اولادکم فتنه تاسو د مال او د بچو د پاره ټګی کوي او ذمہ داری نه پوره کوي دا فزمایش دی ګورم خدای په الله چې سره دی انسان د پاره بهتر نو ان شاء الله هر انسان پدې پوهېږي امانت څه توی ذمہ داری هر انسان پدې پوهېږي چې په ما د خدای څه ذمہ داری ده په ما د رسول څه ذمہ داری ده او په ما د بنده څه ذمہ داری ده په ما د خدای لور خور گاونډي او زما د زمیدار او د همسایا او په زمیدار د نیک څه ذمہ داری ده ابه پوره کړې ته امانت وای پوه شئ به او چې هغه ذمہ داری دی پوره نه کړه هغه ته خیانت وای نو خدای دې د خیانت نه وساتي او الله دې امانت پوره کړي.